السلام علیکم دوستان و شیر لیف سرگ پا سرگرال و تاریخ 3 و 8 2024 مارچ ده و بران خیر سا شروع شو پلی ویر که الحمدلله لاری پا خیر خیریت کهی و بس دار آن شو دا پی پونه دی و عبدالله را سه در سبه خواه و بس ماشالله از شاکور نا ران شو گری گری برانم مای خیر سخوله ویر که و بس انشالله و تعالی لده رحمت برانو بری زکه چه مولا دواغانو که طول مسلمانانو تا گو و لده طول و سشو که پروردگار ده با طول من غیبی مدد بوکی و لده طول خوشحال باد ساتی و بس بران آقا وشو انشالله و تعالی شا آقا شاکول خوش کری که بس حالات بی با و گنا نیمه شیبه بران سی جزاک اللہ گوری جی دیب در آگور پیر شیبه بران ده دی اللہ رحمت وری جی دی اللہ رحمت چی وری جی زدولو تا پجاری هم چی دقا تیم که دوو کبلی جی نو انسان تا اخپلا که دی زرنوی که دی بلی نوی هیس پاتا نلگی چی دی دوو دی کبلی دو سات کمیو ده نو بنی آدم تا پکور ده چی اخپلو قطعیو ناستغفار او دی برونه نا دقا فیدا موشتا اللہ رو کری چی یو سواب رو ورسی بل ذکر و اسکار وشی بل اللہ دی نیم البدل موشتا ڈبل ولی کی نو دی اللہ رحمت نا فیدا بی چی تبل پکو دی دی جی چی پا دی رحمت پا واجا اللہ دی خفل و رحمتونو در موزی کلو دی اللہ پا خزانو که کمی نشتا اللہ تعالی جل شانو پلا فرمویلی دی موشتا ارشاد و خودوندی داده چه کزه چه ده هر انسان و جن تا ده آغا ده خواهش مطابق ویرکم ده آغا نزیاد ویرکم نو ده ما پا خزانو که بو دم را کمه رو نشی لکستن چه سمندر تا دوبا کرلشی و ده آغا پسار پسی کم لمدواله بی نو ایزتمندو پا دغا ایکین پا دغا ایمان سرا ده اللہ نخوشتل پکور دی زکا چه ده اللہ جل شانهو صفتی نومو که ایوان و ماده واسی او او دی باسی او علم ما سوائی دی اللہ نا هیچ چا تا نشتا دی چی دی دغی انتخا سدا چک شو چی کم زیدی موش دی مو ختم شی سمرا اکل اللہ رو کڑے آگا ختم شی نو دی اغی نا پاس دی اللہ جل شانهو اکل شروع شی او آگا چی کم دی موشی اندوزا نشو کوای دی اللہ علم انتخا سوائی دی اللہ دی علم نا نشتا چی منزای کم دی برون نزوری بمو خستی بی خیر بی لوڑی دل پا گور او دو نظورا شیل پا گور و خودی ٹیم کم ہے کلا کلا دی شیرو سرا ہوں بی اتوس سرا ہوں بی دی مجھ سرا ہوں بی نو پا دی رحمت نبو فیدہ دا بی چاہتا کو چی پا گردہ سرا بو جام دوو کو صل اللہ علیہ وسلم اللہم اینا نسألو کا من خیر ما سألکا منہو نبیو کا محمد صل اللہ علیہ وسلم ونعوذ بکا من شر ما استعاذ منہو نبیو کا محمد صل اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا باللہ آمین او بس دعا نظارہ دا بران پورے در سپورش ویدے کہ جی پشاکور کو خوش تیش شروع شو او بس پدے لیرے کہ اس بے اگا خبر موشتا برا سی داز برا خیر جی او بس گانے مان لگا گانے بنا لگا نا گانے مانے در نا ہو رہا پورش میں دیکھا جی گانے پورز کرنے لگے چی دے گانو سا فیلڈ ننے دا یلا شکریہ دا کرو دے رحمت بران ساس کی موڑی تو خوی کری طرف تا یا نشتا نومیت ساتو چی اللہ با دے پلام بران راو والی ایمو جروری خبر آو کچھ موریشتا و بران نشتا نو پتاک شو والا تو دے اللہ سا دے حس کا میں نشتا اللہ غفور رحیم دے آپا آج چیز وہ مدرسے تا خیر جا دکھا چی یا گیا زوری ضروری دا مشتا اللہ دے آگا ہو کی جو ٹولے تا پکے خیر بھی انشاءاللہ تعالی مجھ رانو پدک نیت رانو جی بران نشتا یا اللہ رحمتو نے دی پا مجھا خالق راوری جی تو دا دے اللہ پا مجھ دے اللہ احسان دے چیز دکا دا ضروری دی اور بل چی کم نی اکثر مجھا گورو چی اللہ دے آگا کی جو ٹولے تا پکے خیر بھی مدرسے تا وانی دوش او بس اللہ دے آگے کیجے ڈولو دا پکے خیر بھی دے پلا میر دے جی
شکوټ کې باران و اوس په خځې به څنګه راخه ډول شي دا په دې راوخه ریوس راځي لاندې بارانو او بس شاکوټ کې باران شروع دی دلته بوراسي غراز غرو شروع دی نو الله دې هغه وکړي چې ټولو ته پکې مسلمانانو ته خیر عیریات وي. دوستانو مدرسې ته خیر سرالو شاکوټ باران مو درته وشو کلی کې نشته ای موږ د پیر صاحب خبره چې کوم ځای کې برخه للی ګوسي نو په هغو باران نه کیږي هغه سخته قبلی بس دا مدرسه ده دې دپاره صورتحال دا دی چې اوس د کلو والا ته دی د خپل کور ور دواړو قوم څه چې ټولو قومونو ته دا وضاحت کوم چې دې سه هلپ وکړي د وړو د چینه او د وړو ځکه چې موږ درته بار بار شو مازاد چې کوم دي عزتناک خلک الله دې ورکوي حلال هغو ته دا گزارش کوو چې د مدرسې کې خپله ورور تربور مې راون ته راسته چې څه مو کیږي د مخې نه دی سره پکې خپله منسته کوي بعضې ټایم کې ډېرې خبرې راسي مدرسې په هغه کې هېڅ تاغا ما کوي ویل چې د الله په هغه کې څوک هغه نه کیږي د الله خو د رسول کلام کوم دی کې خلک یا هغې لاسا یا هغې مخنیوی نه کوي یا هغې مدد کوي دا بچی چې سبا کوي تلاوت کوي په دې کې به تاسو ورسه بھرپور حصہ وي بل چې کوم دی د مدرسې کې څومره طالبان دي څومره تلاوت کیږي څومره عبادت کیږي نو الله به تاسو ټولو ته اجر درکوي په دې مدرسې کې خپل دل کول کړه حتیا ویر کې پوه شي چې وړو چینو کې وړو کمی وي دلته راشه سعد مولانا وي نور هم دي چې کوم په مدرسې کې موجوده و عالمان وي هغې ته د ټم ټیبل پاتې وي چې د لرګیو د وړو د وریجو د حیث کم څه کمی وي نه ورته په دې صورت پورا کې ځکه چې دوام د الله مخلوق دی او د الله کلام په کې بل چې کوم دی اکثر موږ دا ورو چې جنازې ته دی نه سي نه جنازې ته ته ځکه خبره کوم چې جنازې ته وړه نه سي جنازې ته چې څوک سي استر سي د استر عالمان ټول حضر وي هلته وړه بچي سبق ته راشي چې سبق دلته زده کړي بله خبره پکې دا ده چې موږ اکثر جنازو کې ووینو دا خبره په ځان ته نه نیسي اکثر چې جنازه کېږي هر یوه کلي کې دا نه چې یو کلی زه ګوننګواره ساتم زر پکې په هغه ساتم هر یوه کلي کې به جنازې کې پنځه ساپه ولاړ وي او لس ساپه به بار انتظار کوي نو کېدی یې د مرده په تا حق نشته چې ته یې د جنازه وکې یا د مرده په تا حق نشته چې ته یې د شګه واچې قبر ورته وکنې پښتنه یې وکې کاټې ونیسې دا کې درمانه نشته صرف دګې ته بس چې دله موږ جنازه جنازې مقصد دګې وي چې ته یې واه الله تعالی ته روغه وکې یا هغې روغه د مرده د الله سه وکې جرګه ورته وکې چې الله بشکی شه وکې دغه مین مقصد وي موږ اکثر وینو په دې کې به ډېرې خبرې داسې وي چې هلته نه کوي نو دا برای کرم یې جنازې مین مقصد دغه دی چې څوک ورسه سي یا ورسه سیمه چې جنازه څوک نه کوي نو ما ورسه سي ای مړی مانا سے بوجھ ما جوڑے چې ورځ مشر کې مدخ کا مردہ به مرے نه نیسی چې مسلمان نوم تو مون ما حق نو تو مو جنازہ نشو کول زسه بل مذہب هم نه پدې خبرې کې به بندا ډیر هغاوی پشیمان وی دي چې دوا سال وی زرا مذہب کې بندا نه دا تپوس کیه مردہ نو برای کرم خپل خبره مو چې وی اپ مدرسو جمعتون مارول چای چا سنه لګی وی اسی وی خپل کې سه ثابت کړي پدې مون ما راځي چاله دا اے مدرسې طالبان سی خو سبق یې هدا چې کوم ژوند دی اتلس گھنٹې سبق یې نه دا معمولی خبره نه ده اتلس گھنٹې ویشې ده نه او د الله ذکر اسکاب کوونه ده ډېر ګراند کار دی الله دې ټولو ته آسان کړي ځکه چې موږ کوشش دا ده چې مدرسې کې مدد کوي هر وې کې کوي الله رضا ده پر دیکھے چې کوم دي د وړو چینه او کمی ده دا خبره ورته ځکه کوم وړیا او شو د لرګیا او شو دا ورته تاسې پورا کړي ځکه چې دا یې په تاسې حق دی مسلمانان یو مسلمانې دعوا کوو نو د مسلمان په مسلمان ډېر حق وي چې دی را تنور پورا شي نو د دې لپاره ورته بس نور خبره درته نه کوم خبرې ډېرې دي خو چې دا ویډیو ګوره دا لایک کوي شیر کوي به د ابوبکر مدرسه ده باران مو پکې وشو د مدرسې خبرې مو ورته پکې وکړې او بس الله مو ایمانونه نصیب کا ځکه چې د دې
سبوتاس مرستګه پاکستان زنده باد پاک پوج پینده باد وسلام.